الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون. قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. سورة المؤمنون أتلسم سيبارا آية نمبر 104. الله تعالی فرمایي چې کمو خلکو اعمال د عملونو تلا سپکه وختا، بس دا خلک په تاوان کې دي او جهنم کې به همیشه پراته وي. تلفح وجوههم النار، د دوی مخونه به سوځوي ور. وهم فيها کالحون، دوی به په هغې کې بد شکله وي. او ملائک به ورته وایي د الله د طرفه نه، الم تکن آیاتی، آیا نو آیاتونه زمونږه تتلا علیکم چې لوستلی کیدل تاسو ته، فکنتم بها تکذبون، نو تاسو هغه دروغجن کول. ملائک به ورته وایي چې زما آیاتونه په تاسو لوستلی کیدل تاسو د هغې پروام نه کوله. آیاتونو معنا تاسو څه کوئ؟ تاسو خو وایئ چې دا د ملایانو کار دی. نو زما آیاتونه به په تاسو لوستلی کیدل تاسو ته هیڅ قسم توجه نه وه چې معنا یې زده کړو، عمل پرې وکړو. او تاسو به دروغ ګڼل، ځکه چې تاسو ته حدیثونه بیانېدل، بس په هغې مو عمل کولو. د ملایانو کتابونه لیکلي شوي وو، په هغې مو عمل کولو. نو هغو کتابونو کې چې څه لیکلي وو هغه د الله د کتاب خلاف وو. نو ګویا کې تاسو د الله کتاب ته دروغجن نسبت کولو، چې رښتیا خدا دی چې د موږ پرې عمل کوو. قالو، دوی به وایي، جهنم نه به جواب کوي، ربنا یا زمونږ پروردګاره، غلبت علینا، غالبه شوې وه په موږ باندې شقوتنا، بدبختی زمونږه، وکنا قوما ضالین، منګه گمراه او بلار قوم. یا الله، دا خو منګ بدبخته و چې منګ د ملایانو منل او منګ د ملایانو کتابونه منل. اله پلان کی بزرگ لیکلی دی، او د هدایه مصنف لیکلی دی، او شامی صاحب لیکلی دی، او بخاری صاحب لیکلی دی، مسلم صاحب لیکلی دی، یره جی ترمذی صاحب لیکلی دی، یره جی ابن الحمام صاحب لیکلی دی، شافی صاحب لیکلی دی، امام ابو حنیفه صاحب لیکلی دی. نو دا به په ورځ د قیامت دوی ته سبب د جهنم وګرځي. الله به ورته وي چې زما آیاتونه خو تاسو اړو څه کې چول نه، زما آیاتونو کې خو نه مونځ وو، زما آیاتونو کې نه روجه وه، نه پکې حج وو، نه پکې د ګاونډي حقوق وو، نه پکې د رشتیانو مجلس وو، نه پکې دروغ حرام وو، نه پکې مسلمان سره بغض ساتل حرام وو، نه پکې دوکه حرامه وه، نه پکې وعده پوره کول فرض وو، او نه مسلمان سره د خپل جیب پیسې نیمول فرض وو، نه غریب سره امداد کول فرض وو، نه د ظالم لاس نیول فرض وو، نه دا قرآن عدالت ته رسول فرض وو، نه دا قرآن تجارت ته رسول فرض وو، او نه د کور رشته داری د قرآن لاندې کول فرض وو. زما قرآن کې خو هیڅ نه وو. دا خو جنتی کالی کې مسالې وې، تبلیغی نصاب کې مسالې وې، بخاری کې مسالې وې، شامی کې مسالې وې، علمگیری کې مسالې وې، او زما قرآن کې ټاپې وې، هیڅ هم پکې نه وو.
نو که زما قرآن کې مسلې دي خو زما قرآن کې ګوره کنه، زما قرآن کې زده کوه کنه، زما قرآن کې پی عمل کوه کنه. نجی د نور کتابونو کې دا خو علما لیکلي دي چې دا خو یې بالکل د قرآن مازغه راایستي دي، ډېرې ښې خبرې راایستي. نو الله به ورته وایي فکنتم بها تکذبون، تاسو خو زما کتاب دروغ ګڼلو. تاسو وایي چې ملایان پې ښه پوهېږي، هغوی به ورته وایي غلبت علینا شقوتنا، اے ربا پا منگ باندے غالبا شوی وعاز منگ بدبختی، وکننا قوما ظالین، منگو داس قوم ظالین چھ بیلاریو. بیا بدعا غواڑی ربنا اے زمنگ ربا اخرجنا منہا وباس منگ ددی جہنمنا، فَإِنْ عُدْنَا كَمَنْغَا وَاپَسْ شُدِي گُمْرَائِتَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ، مُنگ با بیا ظالمانو. اے اللہ دے ظلم جہنم نا عباسا، بیا بدا سنکو، بیا با منگ دے چا کتابو ننمنو، بیا با منگ قرآن باندے زان پویاو، بیا با قرآن منو، بیا با منگ ہر عبادت دے قرآن نزدکو، دے مولیانو خبر بنمنو چی وی قرآن کے ٹول مسئلے نشتام. و مباسر با قالا اللہ باورت جواب کی وائی اخسعو فیہا، قرش پدے جہنم کے قرش، ولا تکلمون، ما سر خبر مکوے. اللہ بوتی چھ ما سر خبر مکوے، بس لفظی ترجمہ گورے دوبارہ. تلفحو وجوہہم، سوزوی با مخوند دی، النار وور، وهم فیها، او دی با پدی وور کی کالحو نبت شکلوی. دا اللہ طرف نبور تولے کی گی علم تکن آیاتی اینو آیتو نزمات تطلع علیکم، لستلے کے دل با پتاسو، مانزکی با لستلے کے دل، تماشو کے با دا سمولیانو تلاوتو نکول، او یو زیبل زی که بیداتونو تم بم قرآن ویلو، تش تلاوت بم کولو، نو تلاوت آیتونو خدر باندی لسته که دل کنه، و تاسو ایمانه نزده کولا. فکنتم بها تکذبون، تاسو هغا دروغ جنگنل. وقالو دوی بوی ربنا ای زمنگ ربا غلبت علینا شقوتنا، غلی بشی و آپا منگ باندی بدبختی زمنگا، و کننا قوما منگ داسی خلقو ظالین چه بیلاریو. ربنا زمنگا پروردگارا اخرجنا منها و بمباساد دی جہنمنا، فا ان عدنا کمنگ دوبارا داسی وکڑل، فا انا ظالمون، نمنگ ببیا ظالمانو. قال اللہ بوئی اخسعو فیہا، قرش جہنم کے، ولا تکلمون، ما سر خبر مکوئے. وصل اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین. یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب، لبا سوکرا غلی دی قدمونے نکیتلو کی واچھا. پروردگار عالم زمان خور وفات شویدہ، یا اللہ دیر بے کسا دیر تنہا تعالی درغلی دا، یا اللہ تی مغفرت نصیب کا. یا اللہ وڑ وڑ بچی دیر بے لاسو بے پخو پاتی دی، ربا داغوی نگہبان شا، ربا چی منگ کم غفلت کردے دے داغی پا حق کی منگ نکم کتائی شوی دا، پروردگار دیر غٹا گناہ مکڑی دا، ربا منگ معاف کا. پروردگار علم منگ معاف کا، داغی مغفرت نصیب کا. یا اللہ دا قرآن ٹولی دنیا تا ورسا، یا اللہ مسلمانان پا دی قرآن باندی ماین کدا، نورو کتابونو نرب زمانگ زلو نوارا، و اللہم ربنا آتنا فی دنیا سلام.